بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. دا سورة بقرة دا په ترتیب عثمانی کې دا دویم نمبر سورت ته او د نزول په اعتبار سره دا 87 نمبر سورت ته د سوره متوففین نه بعد نازل شوه ده او د سوره انفال نه مخکې نازل شوه ده. د دې نه مخکې سوره متوففین نازل شو، بیا سوره بقره نازل شو او بیا سوره انفال نازل شو. په دې کې سلويخ رکوګانې دي او 286 پکې آیاتونه دي. کله چې پیغمبر علیہ السلام مکی مکرمه ته هجرت وفرمایو نو د ټول نړمبه د سوره بقره نزول هغه شروع شوه او په مختلفو زمانو کې مختلف آیاتونه هغه نازل شوي دي او په قرآن شریف کې د ټول نه لوی سورت د سوره بقره ده. مدنی سورت ته د هجرت نرستو نازل شوه ده. د سوره بقره په فضایلو کې مفسرین لیکي د نبی علیہ السلام ارشاد مبارک ته چې د سوره بقره تلاوت دا سبب د برکت ته او د سوره بقره تلاوت پر خودل دا سبب د حسرت او د بدبختۍ بدقسمتۍ ده. بل پیغمبر علیہ السلام ارشاد مبارک ته چې په کوم کور کې د سوره بقره تلاوت کیږي نو هغه کور کې شیطان پاتې کیږي او پاغی کې هیڅ قسم جادو کوړې منترې اثر هغه نه کوي، هغه به اثر شي. او په کوم ځای کې چې د سوره بقره تلاوت کیږي یا څوک کوي نو هغه په دشمن باندې غالب وي. د دشمن نه مراد دې ځای کې جادو او د جادو اثر ده. دا د سوره بقره په فضایلو کې دي. په سوره بقره کې یو آیات الله تعالی نازل کړی دی چې هغه ډیر افضل او اشرف دی چې هغه آیت الکرسی ده. په قرآن شریف کې د عظمت په اعتبار سره ډیر لوی عظیم آیت دی او د دې بل خصوصیت دا ده د سوره بقره چې څومره آیاتونه نازل شوي دي نو هر یو آیات سره 80 فرشته د په جلب کې او په استقبال کې راغلي دي. دومره لوی د فضایلو هغه صورت ده. ما قبل سره ربط دا ده چې په ما قبل سوره فاتحه کې الله تعالی موږ تاسو ته د دعا هغه چل او خو چې تاسو دعا په داسې انداز سره غواړئ. پاغې کې د دریو ډلو تذکره هغه بیان شو. لومبه هغه ډله چې هغه باندې د الله تعالی انعام کړی شوی دی، صراط الذین انعمت علیهم کې د دغه ډلې تذکره بیان شو. او دویمه هغه ډله چې هغه مغضوب علیهم دي چې د الله تعالی غضب په هغه خلکو باندې کړی شوی دی
یعنی چې یو انسان جان بوجھ کر د الله تعالی په نافرمانی کې خپل ژوند تیری دا انسان د الله تعالی د عذاب مستحق ګرځي. او درې مډله هغه ضالین دي چې یو انسان د جهالت په تیارو کې پروت وي او د شریعت د لارې نه ناخبره وي او په شریعت په احکاماتو عمل نه کوي. نو د دې دریو ډلو تذکره د سوره فاتحه کې بیان شوه. د سوره بقره په شروع کې د دغه دریو ډلو تذکره هغه بیانېږي. په لومبو 5 آیاتونو کې د هم المفلحون پورې منعم علیهم هغه بیانېږي. متقین پرهیزګاره چې د الله انعام په کوم خلق باندې ده دا کم خلق دي هغه بیانېږي. او د ان الذين كفروا سواء عليهم نوالد د رکوع ولهم عذاب عظیم پورې هغه چې کمنو هغه کفار تذکره ده چې هغه مغضوب علیهم دي چې په هغه باندې مهر جباریت لګیدل ده. او د ومن الناس من یقول نواله در ډیر حد پورې د ضالین د هغه تذکره هغه بیانېږي، یعنی هغه خلق چې هغه منافقین دي. نو دای ما قبل سره ربط شو. الف لام میم الله اعلم بمراده. الله تعالی د دې په معنا او په مراد باندې خپويږي. دې ته حروف مقطعات وایي. د سوراتونو په شروع کې دا چې کوم حروف دي الف لام میم، الف لام را، حامیم، یاسین، قاف، نون، دا ټول د ته حروف مقطعات وایي. مقطعات مطلب دا ده چې دا حروف دا به جدا جدا ادا کیږي. دا به یو ځای څوک داس نو چې الف لام میم ته علم نه وای، الف لام را ته الور نه وای، بلکې الف پزان لا ادا کې، لام ځان لا او میم ځان لا. او بعض مفسرین فرمایي چې دا د سوراتونو نمونه دي، او بعض فرمایي چې نه دا د سوراتونو هغه اسرار او رموز دي. او د دې په حقیقت باندې الله او د الله رسول هغه پوهیږي. بس زمونږ استاسو په دې باندې دومره ایمان وي چې الف لام میم الله تعالی خپويږي په معنا د دې حروف باندې. الف لام میم الله تعالی خپويږي په معنا د دې حروف باندې. ذالک الکتاب دا کتاب چه ده؟ کم کتاب؟ دا قرآن شریف یاد آئی. ذالک الکتاب دا کتاب چه ده لا ریب فیه اس شک نشته ده پدې کې، یعنی جنس شک پدې کتاب کې نشته، یا د شک هغه تصور پدې کې نشته چې ګنې دا کتاب د الله د طرف نه نازل شوه نوی داسې قسم شکوک او شبهات نه دا کتاب هغه پاک دی. او دا غي وجه دا ده کچری دا د الله کتاب نو ان الله فرمای لو کان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. کله الله تعالی نه ما سیوا دا قرآن دا کتاب دا د بلچا کتاب وې د انسان لیکل کتاب نو په دې کې ډېر اختلافات د دې په مضامینو کې راغلي. لکه انسان کمزور دی، کډیر خ کتاب لیکي بیا هم باغې کې سکمې کوتاهي وي. د قرآن شریف داسې مضامین دي چې په اس قسمه تضاد او تناقض باغې کې نشته او نه په کې اختلاف شته، او د هر قسمه د شک او د شوبې نه چل هغه پاک دی. نو ځکه الله وایي یعنی لومبه زماستا هغه ایمان، عقیده او نظریه په قرآن باندې الله تعالی جوړی چې دا داسې کتاب دی چې دا د هر قسمه د شک او شوبې نه پاک دی. دا خو ستا دپاره ما یو قانون یو ضابطه راولېږله او دا په دنیا کې تخپل کا د دې نفاذ کوشش وکړه. دا داسې کتاب دی چې د دې په وجه باندې به الله تعالی قومونه اوچتای او د دې په وجه باندې الله تعالی قومونه غورځي. چې چا د سینې سره خپل کو د خپل ژوند دستور، قانون
ضابطه وګرځوله او دغه رنګ په دې باندې عمل کو هغه خلق په الله تعالی اوچت کی عزتمن به کی او چې چا د شاته وغورځو هغه خلق په الله تعالی چنو ذلیل او رسوا کی ذالک الکتاب دا کتاب چې د لا ریب فیه اس شک نشته د پدې کې هدل للمتقین او د هدایت ورکون کې ده للمتقین د پاره د پرهیزګارانو متقین څوک دي الخائفین من الله چې کوم خلق د الله نه یره کوي دته متقی او پرهیزګار وي او دغه رنګي د متقیانو د پرهیزګارو او د تقوا چې کوم مختلف مراتب دي او درجی دي د تقوا لومبای مرتبه هغه ده چې یو انسان هغه د کفر نه توبه وباسي او دغه رنګ چې کوم نو اسلام کې داخل شي او دایمي پریشانای نه دی چې هغه بچ شي دویمه مرتبه د تقوا هغه ده چې یو انسان خپل نفس د کبیره او ګناہوں نه چې کوم هغه محفوظ وساتي او په صغیره او ګناہوں باندې اصرار نه کوي نو دیتا متقی وي دا دویمه مرتبه ده او الله تعالی فرمایي چې ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء دغه یو شاعر د تقوا متعلق په اشعارو کې د دې تعریف هغه کړی دی ويخل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاق التقى ځان بچ کا د ګناہوں نه کاغه صغیره ګناه دي او کاغه کبیره ګناہوں دي ذاق التقى دا پرهیزګاری او تقوا ده وصنع کماش فوق ارض الشوك يحذر ما يرى او په دنیا کې داسې ژوند تیرو لکه یو سړی په ځنګل کې یا په یو داسې لار باندې روان دی چې هغه کې د غنو جاړې وي او د سره په احتیاط سره په غلاره تیریږي چې د کپلو سره غنې اونن خلی د پخپو کې ازغي ورنشي مرکونډای ورنشي د احتیاط سره ژوند تیری نو دک سے ژوند په دنیا کې تیرو د الله په لار کې داسې تلل کوا لا تحقرن صغيرة ان الجبال من العصا او دا ګناونه وای دا وړه ګنا چې کوم نه دا وړه مګړه زکه چې دا غرونه دا د وړو وړو کانو نه جوړ شوی دي واړو واړه کانی راجمع کې نو یو لوی غرتي جوړ شي نو کله کله یو انسان په وړو ګنا باندې اصرار کوي داغه په وجه باندې چې کوم نو د ګناونو د کبیره ګناو مرتکب شي یو پیرا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په خپل دور خلافت کې په یو مجلس کې د ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ نه تپوسو کو چې تقوا څه شی ده تقوا څه ته وایي اوس عمر رضی الله تعالی عنہ د تقوا په دې تعریف باندې پویدو دا نه چې ګناه نه پویدو خو کله کله په یو مجلس کې یو سړی سوال او تپوس د دې د وجه نه کوي چې هغه مجلس کې نور خلق په هغه مسله باندې پوه شي نو عمر رضی الله تعالی عنہ د ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ نه تپوس وکړي چې تقوا څه شی ده نو ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل چې تاسو داسې یو لار باندې تلی چې هغه د ازغو لار وي او هر طرف ته جاړي وي او په منځ کې داسې لار وي چې سړی ډیر زیات په احتیاط سره ځینو په هغې باندې تېرېدی شي وی اوج تلم وی بس دا د تقوا مثال دی یعنی په دنیا کې به یو انسان داسې په احتیاط سره قدم دی چې د بدن نه هیڅ قسمه ګناه هغه صادر نشي نو دې ته څه وایي دې ته تقوا وایي او د تقوا درېمه مرتبه هغه دا ده چې انسان خپل زړه د داسې سيزونو نه محفوظ کی چې هغه د الله تعالی نه انسان غافل کوي لکه آسان مثال د دې لکه موبایل انټرنیټ
دا داسې څیزونه دي چې کله یو انسان دې سره د زړه لګاو واچي انو د الله تعالی د یاد نه داسې غافله کې دومره لري بوزي چې هغه بیا په کلونو ځای نه راځي. او موبایل کې چې یو سړی لګیا وي تاسو ته پته د شپې چې کینن په ګنټو هغه کې ناس وي خو د هغه پروګرامونه ختمیږي نه. دا یو مثال دی. یعنی هر هغه شی چې ستا زړه د الله تعالی د یاد نه غافله کوي د هغې نه خپل زړه ساتل دې ته چې کوم تقوا وایي. دا د تقوا درېیمه مرتبه شوه. او بل د الله تعالی دا کتاب کلام دی به هغه چاته فایده ورکوي چې د کم انسان په زړه کې د الله خوف او یره وي. چې د کم انسان په زړه کې د الله تعالی خوف او یره نه وي نو هغه انسان ته د الله کلام د پیغمبر اسلام احادیث مبارکه فایده نه ورکوي. نو دې دا کې ځکه الله تعالی وایي چې هدل للمتقین او دا قرآن چې کوم دی دا شک چې پکې بالکل نشته بې شکه بې شبهې دی دا احادی دی هدایت ورکوونکی دی د متقیانو دپاره. اوس دا متقیان کم خلق دي نو د هغې تعریف الله تعالی په خپله کوي چې متقیان هغه خلق دي چې په هغې کې دا شاته کم آیاتونو کې کم صفات را روان دي چې دا صفات په چا کې موجود نو دا متقیان دي. نو چونکې دا صفات دې کې لږ تفصیل دی نو دا به سبق خیری وو. استغفر الله العظیم استغفر الله العظیم.